قدرمنو لیدونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د دې محل خبري ټولګي ته لمینه یوټیوب چینل څخه. ولسمشر محمد اشرف غنی نن د کابینې غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي چې د عدم تشدد تحریک د سرلاري خان عبدالغفار خان د زوکړې سلم تلین به سږکال په دولتي کچه لمانځل کیږي. ولسمشر غنی وایي پارلمان د حکومت ځای نشي نیولی. ښاغلي غنی نن چهارشنبه د کابینې په غونډه کې ویلي چې اضافه پروژې په ملي بودیجه کې نشي داخلېدی. نوموړي زیاته کړې پارلمان د اساسي قانون په اساس د حکومت ځای نشي نیولی. هغه ویلي چې په اساسي قانون کې روښانه شوي چې بودیجه د اجرایه قوې لخوا برابره او وړاندې کیږي. هغه همداراز زیاته کړې چې د پارلمان مسؤلیت دا دی چې یا ټوله یې تایید کړي او یا یې هم ټوله رد کړي. ولسمشر غنی همداراز وویل چې موږ د میلیاردونو پروژو چې په وینا یې په سلیقوي ډول راغلي دي توان نه لرو. ولسی جرګې د دولتي مامورینو د معاشونو لوړولو یوه طرحه تصویب کړې ده. د ولسی جرګې غړي ټینګار کوي چې د سرتیرو، معلمینو او اجیرانو معاشونه باید لوړ شي او پر ځای دې د ځینو لوړو معاشونو په کچه کې کموالی راشي. د ولسی جرګې رئیس میررحمان رحماني بیا وویل تر هغه به ولسی جرګه په ژمنیو رخصتیو لاړه نه شي چې د مامورینو د معاشونو لوړولو طرحه عملي شوې نه وي او د راتلونکي کال په بودیجه کې ځای نه وي ورکړل شوی. امر الله سالی ویلي د کابل بانک د تصفیې مدیریت مخکې ویلي و چې باصلاحیته وړ وندې ادارې خپاره شوي حکومونه نه پلي کوي، نو د همدې دلیل له مخې د پورونو ترلاسه کولو واک د شپږ نیمو غونډو ته ورکړل شوی دی. خو تر دې دمه دا مدیریت چمتو نه و چې د پور ورکوونکو لیست چمتو کړي. سبا به غونډې ته وغوښتل شي تر څو د مدیریت ځنډ او کار په خپله تشریح او توضیح کړي. هغه ویلي په دې برخه کې یوازې یوه قضیه مطرح شوې وه چې له یوې اونۍ څخه په کم وخت کې محل کړه او هغه په کارتې پروان کې د یوه کور تخلیه کول و. که تاسو په دې اړه په نورو مسایلو پوهیږئ نو له موږ سره یې شریک کړئ. هغه ویلي په تیرو اویا ورځو کې د نیول شوو کسانو له ډلې څخه 12 تنه یې د داعش او طالبانو ډلې غړیتوب لري. دا هغه ارزښتمن ثبوت دی چې د افغانستان حکومت یې د داعش او طالبانو ترمنځ د عملیاتي او تکتیکي تفاهم په اړه لري. بلوچستان کې د هزاره خواریکه خو د وژنې په ضد په احتجاج د بوختو کورنیو او حکومتي غړو ترمنځ د مذاکراتو ناکامېدو وروسته وزیر اعظم عمران خان ویلي هغه به ډیر ژر په خپله هم د قربانیانو د کورنیو سره خواخوږي دپاره سیمې ته ورځي، خو باید اوس د وژل شوو کسانو مړي ښخ کړل شي. په احتجاج بخت هزاره ګان دریز لري چې تر څو وزیر اعظم عمران خان په خپله د هغوی خواته ورغلی نه وي، پیښه کې لاس لرونکي نیول شوي نه وي او د هغوی تحفظ باوري کړل شوی نه وي، هغوی به خپل مړي نه ښخوي. وزیر اعظم عمران خان تر دې وړاندې د کورنیو چارو وزیر او د چهارشنبې په ورځ دوه نور مرکزي وزیران علي زیدي او زلفي بخاري کوټې ته لیږلي وه تر څو په احتجاج بوختې کورنۍ د خپلو مړو په ښخولو آماده کړي، خو هغوی دغو وزیرانو ته انکار کړی چې مړي به نه ښخوي. د ملي دفاع وزارت وایي امنیتي او دفاعي ځواکونو په کندهار او بغلان ولایتونو کې 9 طالبان وژلي او 14 نور یې ټپیان کړي دي. همداراز کابل او کاپیسا کې 15 کسان د جنایي جرمونو په تړاو نیول شوي دي. د یاد وزارت له لوري په خبرې شوې خبر پاڼه کې راغلي د وژل شوو طالبانو له ډلې 33 د کندهار په ژیړۍ او 6 نور یې د بغلان سمنګان په لویه لار وژل شوي دي. همداراز د دې ډلې 40 کړۍ ماینونه او 1 شمېر وسلې هم له منځه وړل شوي دي. د افغانستان لوی څارنوالۍ وایي د افغانستان په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره د هیواد لوړ پوړي چارواکي، قاچاقبران او قانون ماتونکي محکمو ته وړاندې شوي دي. د یادې ادارې په خبره په روان 1499 کال کې د اداري فساد 3.3 قضیې څیړلې دي او ورته یې بشپړ رسیدګي کړې ده. د لوی څارنوالۍ ویان جمشید رسولي نن په یوې خبري غونډه کې وویل چې د اداري فساد دغه قضیه د ملکی او نظامی سکتور اړوند دي چې په خبره له دې ډلې 1122 د ولایتونو له اداري فساد سره د مبارزې استیناف څارنوالۍ 403 قضیې په کابل او 298 نورې یوازې په کابل کې له درنو جرمونو سره د مبارزې پادلي او قضایي مرکز کې ثبت شوي دي. د افغان دولت د مذاکراتي پلاوي غړي حبیبه سرابي د دویم پړاو مذاکراتو لپاره دوهې ته له رسیدو سره سم ویلي چې په دویم پړاو مذاکراتو کې به له طالبانو سره جدي بحثونه ولري. نوموړي زیاته کړې چې دا پړاو به د تېرې پرېکړې پر بنسټ بیرته پیل شي. سرابي ویلي دې پړاو کې هیلې او اندېښنې دواړه شته. هغې د خپلو خبرو پر دوام زیاته کړې اندېښمنه ځکه ده چې دوی به پر اجنډا سخت بحثونه ولري او هیله
او هیله هم د دې لپاره ده چې د دغو بحثونو په لړ کې به له طالب پلاوي سره پر اوربند هوکړې ته ورسیږي. د یادونې ده چې دوحې ته د مذاکراتي پلاوي له سفر سره سم ارګ ویلي و چې په دې پړاو کې د افغان دولت د مذاکراتي پلاوي لومړیتوب اوربند او تلپاتې سولې ته رسیدل دي. خو طالب ویان بیا ویلي چې د دویم پړاو مذاکراتو اجنډا په اړه لا تر اوسه وروستۍ پرېکړه نه ده شوې. روغتیا وزارت وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په هیواد کې د کورونا وبا 102 نورې مثبتې پیښې ثبت شوې دي. له دې سره پر یادې ناروغۍ د اخته کسانو شمیر 350,208 تنو ته رسېدلی دی. د یاد وزارت په خبره په همدې موده کې پر کورونا اخته 9 تن مړه شوي او 138 نور بیا بیرته جوړ شوي دي. د روغتیا وزارت د وروستیو معلوماتو له مخې تر اوسه په هیواد کې له کورونا وبا د مړه شوو کسانو ټول شمیر 2,253 ته او د بیرته رغېدلو هغه بیا 240,340 ته لوړ شوی دی. روغتیا وزارت یو ځل بیا پر هیوادوالو غږ کړی دی چې د کورونا وبا د دویمې څپې پراختیا مخنیوي لپاره د روغتیایي سپارښتنو ته جدي پاملرنه وکړي. د ولسی جرګې غړي وایي د طالبانو او افغان پلاوي ترمنځ باید مذاکرات چټک شي. د ولسی جرګې غړو د نننۍ غونډې په امتیازي ساعت کې د خبرو پر مهال وویل چې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د مذاکراتو دویم پړاو په پیلېدو دی، نو د دې اړتیا ده چې ژر تر ژره جګړه ختمه شي او اوربند تامین شي. د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحماني د خپلو خبرو پر مهال وویل اوربند د افغانانو تر ټولو ستره غوښتنه ده او دواړه لوري دې ژر تر ژره دې هدف ته د رسیدو لپاره خبرې چټکې کړي. نوموړي یو ځل بیا له مذاکراتي پلاوو غوښتي چې په خبرو کې نرمښت وښایي او د جګړو د ختمېدو لپاره دې خبرې چټکې کړي. د سکاټلند د حکومت مشر وایي ډونالډ ټرمپ سکاټلند ته سفر نشي کولی. په داسې حال کې چې ویل کېږي ټرمپ به د جو بایډن د لوړې له مراسمو ځان ګوښه ساتلو په هدف د ګلف لوبې لپاره سکاټلند ته ولاړ شي. د دې سیمې د حکومت مشر نیکولاس ټروجن ویلي د کورونا وایرس له امله د وضع شوو محدودیتونو په خاطر یوازې په ضروري مواردو کې دغې سیمې ته د سفر اجازه شته او ټرمپ د ګلف لوبې لپاره دې سیمې ته سفر نشي کولی. وروستی ورزشي خبر دا ده چې د کرکټ نړیوالې شورا د ټیسټ سیالیو تازه درجه بندي اعلان کړه چې افغان لوبډله پکې په 9 مقام کې راغلې ده. د افغانستان کرکټ بورډ په تازه درجه بندۍ کې د افغان ملي لوبډلې 9 مقام د پام وړ پرمختګ یاد کړی او وایي چې افغان لوبډلې په کمو لوبو سره ډیر هیوادونه شاته پرېښودل. د افغانستان د کرکټ بورډ ویان فرید هوتک وایي دا د افغان کرکټ لپاره یو مهم خبر دی. د کرکټ د نړیوالې شورا په تازه درجه بندۍ کې بیا نیوزیلینډ لومړی، استرالیا دوهم، هند دریم، انګلستان څلورم، جنوبي افریقا پنځم، سریلانکا شپږم، پاکستان اووم، ویسټ انډیز اتم مقام، افغانستان نهم او بنګلادیش لسم مقام خپل کړی دی. د یادونې ده چې افغان کرکټ ملي لوبډلې تر دې دمه 4 د ټیسټ لوبې کړي دي او په دې برخه کې 2 پیاوړي لوبډلې له ماتې سره مخ کړي دي. قدرمنو کتونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.